الله الله ساده در ملنگ یما ساده در ملنگ یما ملنگ میں دربار کا ہوگا پیغمبر یا خادم میں پیزار کا ہوگا پیغمبر یا خادم میں پیزار کا ساده در ملنگ یما ساده در ملنگ یما ملنگ میں دربار کا ہوگا پیغمبر یا خادم میں پیزار کا ہوگا پیغمبر یا خادم میں پیزار کا کال پکال حجان درزی تالا عاشقان درزی کال پکال حجان درزی تالا عاشقان درزی دا ظلمی مرگرے ورسرا پدا غالار کا ہوگا پیغمبر یا خاصا دا در ملنگ یما ملنگ میں دا دربار کا ہوگا پیغمبر یا خادم میں دلته چې کلم راځي نو د جسر د لافتې به خامخاص ولا دوی برادر دا کاوه ده دا کاوه ده دا سپیشل تیاری دا چې کوم دی دا لنګر دی چلی دا چې کوم ځای کې ورته خیال وکړه ترماسونه لګېدلي ګیس یې ورته لګولی دی بی جان ترکاري پخېږي دا ترکاري تاسو څه پخوئ اوس لږ یو چت کوم ته سر ته دا اوس به انشاءالله تعالی دا به اوس ګرمېږي د خیر څه دی پخ کړي دي دا به دې خلکو له فري اف کاسټ ورکړي دا لنګر دی دا بی جان دی ورته خیال وکړئ دا د بهر د دغه ویو ده او دا چې دا کم مسافر وغیره راځي ځینې جومات ته ځي او دا هغه د خوراک تالي دي او دا د ملاستې دغه د مسافر وغیره چې کم راځي که نه سامان دی ټول دا مطلب څونه مطلب هر ورځ چلی او بالکل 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 پدې کې کمې نه راځي کمې نه راځي کمې او پکې خونه نه راولي که نه او دا لنګر خانه ساده در ملنگ یما ساده در ملنگ یما ملنگ میں دربار کا ہوگا پیغمبر یا خادم میں پیزار کا ہوگا پیغمبر یا خادم میں پیزار کا ساده در ملنگ یما ساده در ملنگ یما ملنگ میں دربار کا ہوگا پیغمبر یا خادم میں پیزار کا ہوگا پیغمبر یا خادم میں پیزار کا کال پکال حجان درزی تالا عاشقان درزی کال پکال حجان درزی تالا عاشقان درزی دا ظلمی مرگرے ورسرا پدا غالار کا ہوگا ساده در ملنگ یما ساده در ملنگ یما ملنگ میں دربار کا ہوگا پیغمبر یا خادم میں پیزار کا ہوگا پیغمبر یا خادم میں پیزار کا ساده در ملنگ یما